Digiuno tu circa 10 minuti. Ti ci trovo sesti. نام تخشی ولی است مگر دم زیما کسر بس نمیده بشم چایی؟ مجھے یاد ہے کہ مجھے میرے انکل نے پیچھے بلایا کہا کہ آؤ پیچھے میں جب پیچھے گیا پھر ایک بندہ آگے پھر گیا تھا نا پھر میں اس سیٹ سے آگے اس کے سیٹ پر بیٹھ گیا تھا پھر میں وہاں پر میں اپنے انکل کے ساتھ تھوڑا مستی کیا پھر سو گیا تھا پھر دھماکہ ہوا پھر میں جب مونږ چې په بس کې روان وو نو کاکا مې د بس شا چوکیو ته ورغوښتم. له کاکا سره مې لږه ډېره مستي وکړه او د شبې وم. زه وده وم چې چاودنه وشوله. له چاودنې پس زه د بس په یوه برخه راځوړندوم. ماما مې راغستلی وم. له هغه پس یې زه CMH اسپتال ته وړی وم. څو ورځې پس مې سترګې رڼې شوې. زمونږ یو تصویر چې په ټولنیزو رسنو کې مشهور شوی و هغه زما خور ایستې وو چې کله مونږ سکول ته روان وو. میرے بڑی بہن نے پھر تصویر کھینچی. پھر بہت برا فیل ہو رہا.